بسم الله الرحمن الرحیم نن موږ موجود یو د پلاستک سرجن ریاض احمد صاحب سره اغه نن یو بل یونیک کیس کوي داسې اغه ته لایپوسیکشن وای اغه سره به خبرې کوو چې دا څه کیس دی د دې نه د مریض ته تکلیف سو د دې سنگ به سرجری کیږي او دا به سونه ټیم کیږي موږ سره اوسه ہاں جی بسم اللہ الرحمن الرحیم زمان ڈاکٹر ریاض احمد آفریدی دے از اسسٹنٹ پروفیسر میں پلاسٹک سرجری لارش لیڈنگ ہاسپٹل کی نن موږ سره یو مریض راغلی دی چې هغه ته یو میډیکل کنډیشن دی هغه ته وایي گاینیکومیسیا گاینیکومیسیا بیسیکلی یو داسې بیماری ده چې په هغه کې یو سایډ یا دواړه سایډ د بریسټ په میل کې یعنی په سړو کې هغه لوی شي او هغه په وجه باندې هغه ته لږ څه پرابلمس راځي نو د هغې دپاره چې کوم علاج کیږي هغې ته لایپوسکشن وایي په دې دوو خبرو باندې به موږ نن خبرې کوو بیسیکلی گاینیکومیسیا چې کومه یو بیماری ده هغه کې د بریسټ بهر راوځي دي کې فیټس چې کوم دن نه طرف ته وي هغه لږ زیات شي نو هغې په وجه باندې دا بریسټ لږ زیات پرومیننټ ښکاري دې ته خو څه دې بیماری کې بیمار ده څه پین نه کیږي نور څه مسئلې کیږي نه خو هغې ته لږ سوشل گیدرنگس کې لږ یو امبیرسمنٹ فیل کیږي چې هغې ته وایي چې یار موږ لګونه کې لږ ځان ڈاؤن فیل کوو نو هغې د دې مسئلې دپاره اکثر خلک بیماران موږ ته معائنې دپاره راځي دې سلسلې کې د بیمار نه یو څو پوښتنې وکړو جی تاسو ته څه مسئله وه دې بیماری نه جی بس ماته دا مسئله وه چې دا به ټایم په ټایم زیاتېدو او ستاسو د پروګرامونه ما کتلي وو زه راغلی وم رالم نرله نو چې کله مرګري مرا پسې خندا کوي اکثر لږ عمومي وینو وي لکه یو سایډ د غټ تر بل ورکوټه دی سی صاحب دی نو ما یاره ماته سخان ځان سخه نه ښکاري په دی کې او ټیم په ټیم بجیدا زیاتیږي نو زما دوبه کې لکه ډیوټي ده نو هغه کله پین شرټ واچوم نو هغه داسې دا پکې لږ بار ښکاري نو صحیح راته نه لګي نو د دې په وجه باندې زه راغلی یم تاسو ہاں جی نو دے دے دی بیمار تو ان شاء اللہ منگل لائپوسکشن کو لائپوسکشن تو سی علاج دے چاہے پاگے کہ منگ د کینولا پہ ذریعہ بانے دا چکم دا بریسٹ فیٹس دی دا بہ منگا پہ سکشن پہ تھرو بانے او باسو اور دے کے وہ بظاہر پتہ لگی نہ چاہے دس سرجری شوے دا او کنا یعنی کٹ بو پکے ناراضی کینولی پہ ذریعہ بانے بہ دا فیٹس منگا او باسو اس بہ دا مریض لگ معائنہ منگا کہو نو آگ پلیز کا تاثر منگ سراؤ گو ہاں جی اس بزر دی بیمار چکم زینا منگا فیٹس لائپوسکشن پترو بانے اباسو مطلب کہ نلے پترو بانے اباسو آگے مارکنگ بکاؤ ماں آئے کہ منگتا دا پتہ لگی چکر دا مریض پر نشے کے انڈر شی نو منگتا لمٹ خائی چیرا دا زینا بدور فیٹس لرے کہو دی زینا دومر فیٹس لرے کہو نا پلیس تاس منگ سراؤ گو ان شاء اللہ چې دا زینہ دا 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 زایب د دې لایپوسکشن کوم دینه په فیټس او بازم دلته کې به یو نریشن د کټ راځي هغه کې به ځکه نه ولدن نکومه او دا ټول فیټس به ته او بازم نو ان شاء الله چې دې بل سایډ سره به دا برابر شي